دزرنو په دنیا باندې راخور دی محمد صادق دا مقام د بل انسان په نصیب چرتا تو ګور لور پلور او کور په کور دی محمد صلی الله علیه وسلم. درود شریف وای. ما د من شراب سکلی دی دل برا بیا می تا پسی جړل دی دل برا دا گریوان چی می لون خوش پا بارا دا می وخ کی بے دل دی دل برا سبحان اللہ وے یا دا گریوان چی می لون خوش پا باران دی یا دا می وخ کی بے دل دی دل برا نو تا ویل چی امتیان میرا بماب کا رب ویل چی ما بخل دی دل برا سبحان اللہ وی سبحان اللہ پوچھا تا واز ٹیم دیر نشتر مختصر نظم انشاءاللہ خود سبحان اللہ واز ورکوی طول پوچھا تا واز سروی سبحان اللہ یتا ویل چی امتیان میرا بماب کا یا رب ویل چی ما بخل دی دل برا سبحان اللہ ندا فقیر محمد امین نعرے قبول کا یا رب دانا تنمی لکل دی دل برا سبحان اللہ وے ندا محمد امین دا غناتن قبول کا دا شیرنی لکل دی دل برا ملګری یو درې کړي بر دیوبند و ان شاء الله بیا زمونږ استادان محترمان ان شاء الله دیوبندیان خو یې کنه خو پوهچته باندې وای سبحان الله بیا بیا زه تاسو ته مطالبه نه کوم خو چې اشاره راته کوم نو سبحان الله به پوهچته आवाज وای خو هم نه کنه مسلک دیوبند زما مسلک دیوبند زما لدی یک دی طول علماء حق دی غیرت من زما مسلک دیوبند زما مسلک دیوبند زما لدی یک دی طول علماء حق دی غیرت من زما مسلک دیوبند زما یا دغا سلسل راغل منگت مصطفیٰ ندام دا پسلسل منگتا دشا ولی واللہ ندام دیکھے باوی جوان زمان دیکھے باوی جوان زمان تیر زندگی بشی پدی کے پاپا بن زمان مسلک دیوبند زمان آواز خود اوچت نه ځکه باته پوره دیوبندیان نه ښکاري اوچت آواز وباسئ مسلک دیوبند زما لګي دی ټول علما حق دی غیرت من زما مسلک دیوبند زما یا ځان به همیشه د دیوبندي چمن توتی لرما یا بل سکوم زاچ شیخ الهند و مدنی لرما یا بل سکوم زاچ شیخ الهند و مدنی لرما اسلاب تی ډک د خوان زما اسلاب تی ډک د خوان زما
قاسمینانو دوی دا کی دی مذهب پیون زما مسلک دیوبند زما او مسلک دیوبند زما لدی یک دی ټول علما حق دی غیرت من زما مسلک دیوبند زما یا شیخ صاحب حسن جان مفتی فرید دی مسلک منما یا بلد شاہ منصور بابا جی ہم شیخ عبدالحق منما گلنا دی سرگن زما گلنا دی سرگن زما ولوی یا کابر و دخبل وقت دیر پکر من زما مسلک دیوبند زما مسلک دیوبند زما لدی یک دی ټول علما حق دی غیرت من زما مسلک دیوبند زما یا بل خواته قاید فضل الرحمن زمنګ لیډر چې دی سبحان الله وی یا بل خواته قاید فضل الرحمن زمنګ لیډر چې دی سربت دښمن نکړي اوچت ډیر نامور چې دی قاید د اخلاص من زما قاید د اخلاص من زما دا مې د مفتی محمود فرزند بهرمن زما مسلک دیوبند زما یا داسې علماء سره چې څوک بغض حسد کوي دغه لوی احمق دی نه پوهېږي ظلم بد کوي دغه د دشمن زما دغه د دشمن زما نر مفتی ندیم ته مخامخ کدی ایوان زما مسلک دیوبند زما مسلک دیوبند زما لدی یک دی ټول علما حق دی غیرت من زما مسلک دیوبند زما اے نور الغنی شاعر اکلک شد بل چانشی داس حق پرستا علماء نچی جدا نشے گلان دی جورت من زما گلان دی جورت من زما چرے بخوق نشی مخالف عقیدت من زما مسلک دیوبند زما مسلک دیوبند زما مسلک دیوبند زما لدی یک دی ټول علما حق دی غیرت من زما مسلکی دیوبند زما درود شریف ہوئے